बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। प्रीवियस लेक्चर की मंगा प्रोटॉन टाइप्स वेलू प्रोटॉन टाइप्स की मंगा मेन पर दो चीजों माने खबर कड़ी यो जम सर इक्विवेलेंट प्रोटॉन हो बल जम सर नॉन इक्विवेलेंट प्रोटॉन हो नई वीडियो लेक्चर की बा मंग बहस कहूं शील्डेड प्रोटॉन्स और डीशील्डेड प्रोटॉन्स बने हम बहस कहूं ځکه په انمار سپیکټروسکوپي کې زموږ سره دا خبرې پیژندل ډېر انتهایی لازمي دي که دا خبرې تاسو نه پیژنئ نو بیا به تاسو ته ډېر زیات پرابلم وي اول ډسکس کوو شیلډډ پروټان ما تاسو ته دا خبره کړې وه چې پروټان اشاره ده هایدروجن سایډ ته shielded protons ته ویل شي proton which are surrounded by high electron density هغه پروټان چې کوم پروټان نه high electron density تاوي electron ته تاوي and are protected from the external applied magnetic field او دغه الکترون پروټیکټ کوي محفوظ کوي یو ممبرین ته جوړي یو بلاک جوړي چې دته من کوم external magnetic field apply کړي دي نو دغه نه دا سکه دا electronic چې کوم ډینسټي دا دای سکه پروټیکټ کوي نو دې دا موږ سوال شیلډډ پروټان وایي لکه فار ایگزامپل دا زموږ سره یو پروټان دی د دې پروټان نه غیر چاپیرا ستاو دی الکترون داسې غیر چاپیرا تاو دی او دې داسې یو شیلډ یو بلاک یو کراود جوړ کړی دی او دې ته موږ ایکسټرنل فیلډ اپلای کوو نو دا په دې پروټان کې دومره چینج نشي راوستي نیوکلیر سپین چې کوم دی کوم پلیپینګ چې وته موږ وایو هغه کې دومره چینج نشي راوستي ځکه چې د دې نه شیلډډ پروټان چې الکترون چې کوم دی ډیر زیات تاو دی نو سو اٹ از کالډ د موږ شیلډډ پروټان مینز پروټان به شیلډډ وي ډیر به تاوي په امپورټنت خبره یا ساتي چې کله زموږ سره شیلډډ پروټان ویرو د دې لپاره د سپین پلیپینګ لپاره با هایر انرژي پکاري که فرض کا منګه د دې چې کوم سپین دی د چا نیوکلیر چې کوم سپین دی د دې موږ فلیپینګ کوو د الفا پوزیشن دا موږ دا کوو اړو ستدا بیټا پوزیشن ته نو د دې لپاره به انرژي ډیره زیاته سوي ریکوایر وي دا خبره یاسه بیا زموږ سره د شیلډډ پروټان موږ به دا پیژنو څنګه دا به زموږ سره یو کمپاوند موږ له مخې لري چې کوم یو به شیلډډ وي کوم به یو به ان شیلډډ وي اول دوه اگزامپل دلته لیکم الته بیا یو اگزامپل لیکم نو تاسو ته پته ولګي زموږ سره ایتین دی پروپین دی بیوټین دی په دې کې چې کوم پروټان دی ایټسټرا نو دې پروټانو ته به موږ شیلډډ پروټان وایي لکه فار ایگزامپل زموږ سره ایتین دی دا وګورئ په ایتین کې دوه کاربن دي او شپږ هایدروجن دي دا هایدروجن که فرض کوم وګورو دا پروټان موږ وګورو دا دې کاربن دا دی چې دا پروټان موږ وګورو دا دې کاربن دا دی چې نو دا هم زموږ سره میتایل له سره میتایل CH3 ته موږ میتایل دا هم زموږ سره میتایل نو دې دوه میتایل که فرض کبه ایتین کې موږ وګورو 6 پکې پروټان دي 100 پکې پروټان دي 6 پکې پروټان دي خو د دې پروټان چې کوم کیمیکل انوایرنمنت هغه زموږ سره سیم دي نو دا به موږ له سنگل پیک راکې صبر راکې دا موږ له سنگل پیک راکې نو چې سنگل پیک راکې یو امپورټنت خبره یا ساتي دا کوم ټایپ اف پروټان دي موږ ټایپ اف پروټان وایو شیلډډ ډي شیلډډ دي نو دا به زموږ سره شیلډډ پروټان ولي ځکه چې دلته زموږ سره کاربن چې کوم دی دته د سي هاي الکترونیګیټیو اټم نه دی اټیچ چې آیا د سجل وکي دا د دینه الکترون ځان طرف ته سکیږي ځان طرف ته راکږي او دا ډي شیلډډ کی نو دا زموږ سره شیلډډ پروټان بل اگزامپل می هغه سره پروپین می هغه سره می هغه سره پروپین می هغه سره دا ګوره پروپین کې کفرس کوم وګورو په دې پروپین کې هم دغه شان سیم نمبر اف سری دغه شان کاربن دي لکه څنګه چې دلته داسې کاربن په دې کې داسې یو هاي الکترونیګیټیو اټم نشته چې څه چلوږي د دې نه د الکترون ځان طرف ته راکږي او د دې چې کوم الکترونیک چې کوم ډینسټي دا کم کی دا ډي شیلډډ کی نو ځکه دلته هم زموږ سره پروټان موجود دي خو شیلډډ پروټان موجود دي سم موجود دي شیلډډ پروټان ما تاسو ویلو چې شیلډډ پروټان با موږ هغه پروټان ته وایو چې د دې نه غیر چاپیره ستاو وي الکترون تاو وي او د دې د پلیپینګ لپاره به هایر انرژي پکاروي دا زموږ سره د شیلډینګ پروټان او د شیلډینګ پروټان یو ایگزامپل شو ډي شیلډډ پروټان سایت ته ځم ډي شیلډډ پروټان به موږ څه ته ویل شو پروټان پریزنت ان ا vicinity of high electron negative atom هغه پروټان چې کوم پروټان هغه ته زموږ سره سوي دا په کمپاوند کې یو هاي الکترونیګیټیو اټم اټیچ شي
لکه څنګه اگزامپل باندې پوکم have lower electron density او د دې electron density کم وي around them د دې نه غیر چاپیرا and require less energy for flipping spin flipping like for example دا زموږ سره یو پروټون دی او د دې نه غیر چاپیرا ستاو دی دا سه الکترون تاو دی خدا سری ډي شیلډ دي سری ډي شیلډ یعنی دومره کراوډ نه دی جوړ کړی دومره بلیک نه دی جوړ کړی ولې نه دی جوړ کړی ځکه نه دی جوړ کړی په ایگزامپل کې نور هم ایکسپلینیشن کو ایگزامپل سایت راځو اوس که فار ایگزامپل د دې د فلیپینګ د پارا سپین فلیپینګ د پارا انرژي ریکوایر دا نو دله به موږ لو انرژي ورکو کم انرژي ورکو ولې دلته الکترون دومره شیلډ نه ایگزامپل زموږ سره دی 122 ټراین کلوروپروپین پروپین موږ څه ته وایو 3 کاربن کنټینینګ کمپاوند وایو په 1 پوزیشن او بل په 2 پوزیشن سو کلورین اډیچ 3 ټرایمین 3 کلورومین کلورین اډیچ دي درې مونږ وکړه او پروپین دې 3 کاربن دي ګورې ځان اوس بوت ګورې که فار ایگزامپل د دې من کیمیکل انوایرنمنت وګورو د دې پروټون کیمیکل انوایرنمنت سیم دی سنه کیمیکل انوایرنمنت سیم دی او که فرض کا موږ دا وګورو نو د دې دوه په خپل منځ کې کیمیکل انوایرنمنت سیم دی او د دې دوه په خپل منځ کې کیمیکل انوایرنمنت سیم دی نو دې پروټون له بز A نوم ورکم سو نوم ورکم A دې له بز سو نوم ورکم B ولي چې دا چې کم پروټون دی د دې دوه نه ډیفرنٹ اوس ګورو کم پکې شیلډ دی او کم پکې ان شیلډ دی خو که فرض کا موږ وګورو دا چې کم پروټون دی دا اډیچ تی کاربن تا نو کاربن ته الکترون دومره نه راکایي نو دا زموږ سره کم پروټون دي دا میتایل والا زموږ سره CH3 والا چې کم پروټون دي نو دې ته به موږ شیلډډ پروټون وایو څه ورته موږ وایو شیلډډ پروټون دام شیلډډ پروټون دي ځان سره دا خبره یاد ساتئ او چې کم شیلډډ پروټون دي او خو ما دا خبره وکړه چې د فلیپینګ د پارا فلیپینګ څه د ویل شي ما تاسو ویلو چې د الفا پوزیشن نه د لوور انرژي نه چې کله موږ څه چلو بیټا پوزیشن ته های انرژي ته موږ د سپین کې چینج راولو د دې لپاره کومه انرژي پکار ده نو ټوټل پروسس له موږ سره ورکو دته به موږ سپین فلیپینګ وایو ټیک شو نو د دې د لپاره به انرژي ډیره ځکه پکار وي چې د دې انرژي زموږ سره سره د دې دا چې کوم دي دا زموږ سره شیلډډ پروټون دي نو شیلډډ پروټون لپاره به انرژي ډیره پکار اوس که فار ایگزامپل دا پروټون موږ وګورو نو دا پروټون چې کوم نه دا اټیچ دي کاربن اټیچ دي خو دې کاربن ته فردر های الکترونیګیټیو اټم اټیچ دي ځکه ما دلته لیکل دی چې های الکترونیګیټیو اټم دا بسو کې اکسیجن کې دی شي نایټروجن کې دی شي فلورین کې دی شي کلورین کې دی شي های الکترونیګیټیو اټم با اټیچ وي دا های الکترونیګیټیو اټم څه چل کوي د دې کاربن نه الکترون ځان ته طرف ته راکړي چې کاربن نه الکترون ځان طرف ته راکړي نو دلته چې کم پروټون دي دا به ډي شیلډډ کیږي دلته چې دا کم کراوډ دی الکترونیک ډینسټي دا دغه الکترونیک ډینسټي به کمی دا به شفت کیږي ټول کاربن سایت ته نو چې کله شفت کیږي نو څه چل بکیږي دا خبره یا ساتي اوس د دې الکترونو د پاره چې کوم انرژي ریکوایر ده د فلیپینګ د پاره د سپین فلیپینګ د پاره نو دا انرژي به کم وي لو وي ولي په دې کې به ډیر ایزیلی ډیر په اسانه باندې اس کمپیر ټو شیلډډ پروټون د دې په نسبت باندې بس چل کیږي په دې کې فلیپینګ ډیر په اسانه باندې راځي مین انرژي په کم ده کیږي او دې دا موږ ډیر شیلډډ پروټون ولي وایو ځکه چې په دې کې های الکترون نیگیټیو اټم موجود دی دا زموږ سره شیلډډ او ډي شیلډډ پروټون د دې نه تاسو سکرین شاټ اخیستلی شئ